په هند کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله له بنگلاديش سره د لوبې لپاره لمخ کې ډیر تمرین کړی دی. د ماښام په 2 بجو د افغانستان او بنگلاديش دویمه شلاوره لوبه کېږي. نننۍ لوبه افغانستان ته ځکه مهمه ده چې ګټل به د دریو لوبو د سیریز اتلولي د افغانستان په برخه کړي. د یکشنبې ورځې لوبه افغانستان د 45 منډو په توپیر وګټله. د لوبې غوره لوبغاړی راشد خان شو او د نن ورځې لپاره هم ترې ډیره تمه کېږي.